سلامونه کابل کې د مازیګر شپږه او پېښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سي نړۍ د وخت نننۍ خبرونه کې مو پر غزنی طالب یرغل افغان چارواکو ویلي برید یې په شا تمبولی او طالبان یې له ښاره ایستلي نور تازه دمه ځواکونه هم ورستول شوي. یمن کې د جګړې تاو د ملګرو ملتونو سرمنشي وروسته له هغه د ځوابونو غوښتنه کړې چې د سعودي په مشرۍ ایتلاف یوه هوایي برید کې لسګونه ماشومان وژلي. د فاشن او جامو پښتني ډیزاینر سره خواله چې له زده کړو او د زړه له خوښې بې برخې پاتې شوی و اوس وایي ارمان یې پوره شوی او غواړي نورو پښتنو مېرمنو ته الهام شي. او د لوبو په خپرونه کې افغان اولمپیک کمیټه د باولنګ لوبو لپاره د ښځینه لوبډلې جوړولو په لټه کې ده. موږ پر دغې لوبې له کابل راپور لرو. او په نورو خبرونو سربیره د داسې یوې برتانوۍ لامبو وهونکې کیسه هم درته لرو چې معلوله ده او په اولمپیک لوبو کې د خپل هیواد د استازیتوب خوب ویني. جمعه مو په خیر. د لوبې ګڼه وروسته پیل کې ورځو افغانستان ته. غزنی کې چارواکي وایي د طالبانو برید یې په شا تمبولی او له ښاره یې ایستلی دي. طالب ورپکو بېګانه وخته له بېلابېلو اړخونو پر غزنی ښار یرغل پیل کړی و. امریکایي ځواکونو پر طالب ځایونو هم هوایی بریدونه کړي او افغان چارواکو ویلي ځانګړي ځواکونه یې هم دغه ښار ته ورستولی دي. عیني شاهدانو ویلي تا لارو کوڅو کې مړي لیدلي دي. طالبانو غزنی کې د ملي راډیو تلویزیون پر رسنیز مرکز هم برید کړی چې د دوی یو تخنیکي کارکوونکی ورسره وژل شوی دی. اسدالله لودین یې له کابله نور حال راکوي. وروستای وضعیت دا دی چې په غزنی کې جګړه د ښار لمنځه د ښار څنډو ته لیږدول شوې. هلته اوس د کابل کندهار لوی لار د ترافیکو پر مخ تړل شوې او مخابراتي شبکې هم یا پرې یا ټکنۍ شوې دي. جګړه تیر شپه ناوخته پیل شوه او په څو ساعتونو کې طالبانو د غزنی ښار دولتي ودانیو ته ځانونه ورسول. په غزنی کې د بی بی سي خبريالان وایي چې طالبانو د مستوفیات او پخوانی پی آر ټی یا ولایتي بیارغونې مرکز په ګډون یو شمیر دولتي ودانۍ سوځولې دي. په ټولنیزو رسنیو کې هم د جګړې د مهال انځورونه کته پورته کیږي چې د غزنی د ښار پر فضا دود او لوګي پکې معلومیږي. د افغانستان دفاع وزارت ویلي چې طالبانو ته درنه مرجوب راړولې او د ښار له منځه په شا تمبولې. دفاع وزارت وایي چې تر 150 پورې طالبان وژل او ټپیان شوي، خو طالبان هم وایي چې څه باندې سل امنیتي کسان وژلي دي. د غزنی د عام روغتیا ریاست ویلي چې دوی ته شپاړس وژل شوي او څه باندې څلوېښت ټپیان ورول شوي. د جګړې له ډګره چې اکثریت یې د امنیتي ځواکونو غړي دي. په افغانستان کې میشت ناتو ځواکونه هم ویلي چې دوی د افغان ځواکونو ملاتړ ته وردانګلي او وایي چې چورلکو یې په غزنی ښار کې د وسلوالو مخالفینو ځینې سیمې په نښه کړې دي. غزنی یوازنی ښار نه دی چې طالبان وردننه کیږي، بلکې له دې وړاندې طالبان د فراه ښار ځینو سیمو ته او له هغه وړاندې بیا دوه ځله کندوز ښار ته دننه شوي وو. کابل کې اسدالله لودینو غزنی کې د تازه حال لپاره که غواړی وی سری وتلی چې زموږ ویبپاڼې بی بی سي پښتو ټکی کام کې نور جزئیات موندلی شئ. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتیرش د هغه هوایي برید په اړه خپلواکې پلټنه غوښتنه کړې چې یمن کې د سعودي په مشرۍ ایتلاف کړی او لسګونه ماشومان یې پکې وژلي دي. دغه ماشومان د ښوونځي یو بس کې سپاره وو چې د حوثي یاغیانو تر ولکې لاندې سیمه کې پرې هوایي ګزار شوی دی. د بی بی سي سر خبریال لیز دوست دا رپورټ چمتو کړی چې ښایي ډېره برخه یې درته خواشینوونکې وي. د ښوونځي بکسی پر شادي او سترګې له ویرې ډکې. دا هغه ماشومان دي چې له کوره بهر وتلي وو. د یمنی ماشوم لپاره ډیری ورځې دا ډول پای ته رسیږي. ډیر یې روغتون ته وړل کیږي. یوازې نن یې درې روغتون ته لیږدول شوي او ګڼ نور بیا وژل شوي دي. دی وایي په مارکیټ کې هوایی برید د ماشومانو بس په نښه کړی دی.
زموږ دکانونه پرانیستي او دکانداران شاوخوا آزاد ګرځیدل. د یاغیانو تر واک لاندې ساده سیمه کې دا د ښوونځي یو بس و. خو د سعودي په مشرۍ ائتلاف وایي د توغندي هغه توغونکی په نښه کړی چې د سعودي پر ښارونو یې توپونه ورول او پر حوثیانو یې تور لګولی چې ماشومان د سپر په ډول کاروي. ترخی نیابتي جګړې دا هیواد د پرزیدو تر څنډې رسولی. له بشري پلوه یمن له وړاندې د نړۍ په تر ټولو ناوړه هیواد بدل شوی. د دې هیواد ډیری وګړي د نړۍ له بل هر ځایه ډیر د خوړو په مرستو تکیه کوي. له هم میلیونونه خلک وږي دي. دوی د سولې تږي خو ډیر یې شکمن دي. ډیرې خبرې وشوې او ټولې ناکامې شوې، خو د یمن حالت اوس ډیر ناوړه دی. ښایي داسې هیلې وي چې دا ستونزې هوارې شي. بی بی سی د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی وپوښت که جګړه بند نه شي څه به کیږي. که په یمن کې دولت ناکام شي، پایلې به یې د سیمې او شاوخوا هیوادونو لپاره ډېرې ناوړه وي، او په دې کار کې شک نشته چې داسې به نه کیږي. زما ماموریت دا دی چې د یمن خلکو لپاره د کیناستو زمینه برابره کړو چې د سولې خبرې وکړي، او موږ د همدې لپاره دلته یو. حوثی یاغیان چې ایرانیانو روزلي له هم جګړه کوي. دواړه لوري وایي چمتو دي راتلونکې میاشت د جنیوا په خبرو کې برخه واخلي. په دوو کلونو کې له دوو پړاوونو ناکامو خبرو وروسته دا لومړنۍ خبرې دي. که د سولې خبرې همداسې ناکامه وي، یمن خپله ماتیږي. یمن کې د جګړې بوږنونکي حال خبرونه کې اوس یو څو لنډ خبرونه. د فرانسې جنوب کې له سختو سیلابونو وروسته له 10,000 کورونو برېښنا پرې شوې او له پنډغالي مشځایونو 1400 کسان ایستل شوي دي. یو جرمن وګړی چې د خپل عمر او ایمو کلونو کې دی، وروسته له هغه ورک شوی چې لږدیدونکی استوګنځی سیلابي اوبو یووړ. دی د سلو جرمن ماشومانو یوې ډلې مسؤول و چې له خپلو خیمو وتلو ته اړ شوي دي. د جنوبي کوریا درې شرکتونه داسې حال کې لیدل شوي چې د ملګرو ملتونو له بندیزونو ښکاره سرغړونو کې له شمالي کوریا د ډبرو سکاره وسپنه وارده کړې ده. چارواکو د شونو وارداتو نهو پیښو په اړه پلټنې کړې چې د سرچینې هیواد پټولو لپاره له روسیې جنوبي کوریا ته ورلیږدول شوي دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د شمالي کوریا د اتومي او توغندیزو ازموینو ځواب کې دغه هیواد پر صادراتو بندیزونه لګولي دي. ترکیه پیسې لیرا چې له ستونزو سره مخامخ ده، د امریکا ډالر په وړاندې په ریکارډ کچه پرزیدلې ده. دا تازه لویده په دې معنا ده چې لیرې د سږني کال له پیله خپل 40% ارزښت بایللی دی. له هغه راهیسې چې امریکا د خپل یو قسیس نیونې پر سر پر دوو ترکیو وزیرانو بندیزونه لګولي، د لیرې حالت مخ پر ځوار دی. هغو ساینسپوهانو چې د اصلي ژویو له دیرشو زیاتو ډولونو د مغزونو څېړنه کوي ویلي دوی د دې څرنګوالي کې مهم پرمختګ په نښه کړی چې ښایي بشري وینا څنګه وده کړې ده. د یوې څېړنې کې موندل شوي د بیزوګانو دوه ډولونه هم چې بېلابېل غږونه کاروي د خپلو مغزونو ډېره برخه یې د خپلې ژبې خوځولو ته ځانګړې کړې ده. سمیرا یو تل پښتنه فاشان یا جامو ډیزاینر ده چې لندن کې اوسي. دا په یو محافظه کار ټولنه کې اوسېدلې، له زده کړو او د حق به برخې پاتې شوې چې د خپل زړه غوراوی ولري. دغه دود او چلن په وړاندې له کلونو مبارزې وروسته سمیرا خپل ارمان ته رسېدلې او د فاشان ډیزاینر شوې، او اوس غواړي د پښتنو ښځو نوي نسل ته الهام ورکړي. د بی بی سي سامی خان ورسره خبرې کړې دي. زمانم سمیرا ده او زه د پاکستان نه پیښور نه راغلی. سبق ما فیشن ډیزاینینګ کړی دی. جنکای سکولونه ته نه الاؤډ، بهر تلو ته نه الاؤډ، بلکې هیڅ ته نه الاؤډ. او زموږ زه خپل کور نه سټارټ کوم چې زموږ په کور کې یو جنای اوم سکول د پاره الاؤډ نه ده. اینڈ د دې د وجه دا زما ډیر غټ ډریم جوړ شو چې زه به سټڈی کوم اینڈ خپل ځان بچرې کامیاب وم. دا به خیم خپل فیملی والا ته چې جرکای اوم څه کولی شي، صرف الکان نه دي چې الکان بهر څه کوي. لومبیا خدا چلو چې ما دا کله سټڈی سٹارٹ کړ نو ټول دا سوچ کو چې زه به لکه ګنډل به کوم یا به لکه نورمل همدسي کپڑے به جوړوم کنه، څنګه ډریسز جوړوم، څنګه فیشن کوم. هغه ته به ټول نه مسله وه، خو بیا ما سټاپ نه کو خپل دغه خپل ډریم. نو بس
خزو د سړو کې دغه فرق ته چې سړو ته هر شی الاو دی د خزو ته څه شی نه الاو د وخت سره دا ډریم جوړ شو چې زه فیشن ډیزاینر جوړ شم او بیا چې زمونږ د پاره د جنکو لپاره ډیر زیات ګران دی دې شیزونو کې تلل مخکې ما وایي چې زه پښتنه یم سوزاله یو نوم جوړ کوم ان دې سره کې دی شي د نورو جنکو ته هم مکمل او شي د بهر راوتو او بهر خپل ډریمز فالو کولو نو دی وجه ام ما فیشن ډیزاینینګ چې چوز کو یو می دا بیا ډیر غټ ډریم جوړ شو چې نورو جنکو لپاره ام دا یو دغه شي انسپریشن جوړ شي اوس ما وی چې جنکای سبقونه وای څه توره به وکړي کنه الکان سبق وای نو غټه توره وکړله نو زم په کور کې داسې ډیر الکان سبقونه ویلي چې ډیګری نه ورسره دي خو د اوسه پورې یو جاب هم نشته دی نو خبره دا ده چې جنکۍ سبقونه وي جوابونه به ضرور کوي دا د هر انسان خپل چویس وي خو جنکو لپاره سبق ډیر زیات ضروري دی که هغه کلي کې دی که هغه په هر ځای کې دی نه ډیزاینره سمیره وه چې خپله کیسه یې کوله تیرو څو لسیزو کې نړۍ د کډوالو له ننګونکي کړکېچ سره مخامخ ده تیرو څو کلونو کې بیا د عربي نړۍ ځینو هیوادونو کې د جګړو له امله اروپا ته د کډوالو ورماتېدا د کړکېچ لا پسې پیچلی کړی ملګري ملتونه وایي د نړۍ لرو بر اته 2.5 میلیونه وګړي په زوره له خپلو کورونو او مینو وتلو تاړ شوي چې هره ثانیه کې د یو کس په کچه وګړي بېځای شوي دي د پناه غوښتونکو پنډغالو کې ګڼه ګوڼه زیاته شوې او مرستې ورسره په کمېدو دي د کډیا کاکوما کډوالو پنډغالي کې له 100 زیات وګړي اوسېږي چې دا شمېر یې له زایدو خورا زیات دی دا په کاکوما کې د کولوبیای په نامه مارکیټ دی د کینیا په شمال کې دلته د ترکانه ټولنې غړي او له نورو هیوادونو راغلي کډوال په خپلو کې په آزاد توګه توکي پلوري او پیری مخکې د کډوالو پر کاروبارو بندیزو خو د کډوالو لپاره د نوی کمپ د جوړولو پلان لمخي د هم شونی شوی چې کډوال له کمپ نه بهر کار وکړي دا ما محمد یو سومالیایي کډواله ده هغه له قربانو سره د ګډ ژوند او پر ځان د بسیا کې دوه عمل خوخه ده د میژځای مو سره ډیر مرسته کړي په ځانګړي توګه د کډوالو او قربانو سره د یو ځای کېدو او کاروبار په برخه کې دلته دوه اړخیز پوهاوی شته کاری فرصتونه شته او کاروبار ښه روان دی دلته سومالیایي ټولنه غواړي چې له قربانو سره یو ځای شي ښه کار وکړي او بریالی اوسي د کډوالو د ژوند د ښه کولو په خاطر د کولوبیای په نامه د کډوالو کمپ په 15 کیلومتره مربع سیمه کې جوړیږي سربیره پر دې حکومت یو څه اضافي ځمکه ورکړې چې د کډوالو لپاره پرې د کورونو جوړول وار د مخه پیل شوي موخه دا ده چې په پنډغالي کې د ډېر ګڼې ګوڼې مخنیوی وشي تر اوسه 8000 کډوال کمپ کې نو کورونو ته ورغلي دي خو د سیمې یو شمېر ځایي اوسیدونکي خوښ نه دي د قربانو ترمنځ د کډوالو د ځای پر ځای کولو یو مخه دا و چې ګټه یې قربانو ته هم ورسیږي موږ ته ویل شوي چې که کډوالو ته یو کور ورکول کیږي نو ځایي خلکو ته به هم یو کور ورکول کیږي خو تاسو وګورئ هغه کور چې زموږ لپاره جوړوي د کډوالو له کورونو سره نه پرتله کیږي یوه وینا ده چې وایي کله چې میلمه راځي نو کوربه ته یې ګټه رسیږي خو له کله راهیسې چې دا میلمانه راغلي دوی خوند اخلي او قربانه ځورېږي د ملګرو ملتونو چارواکي له دې شکایتونو خبر دی او له ځایي خلکو غوښتنه کوي چې حوصله وکړي دا په ټول یونیت سیار کې د فکر یو بدلون دی چې رامنځته کیږي دا به وخت نیسي چې نه یوازې د قربانو بلکې په یونیت سیار کې هم د خلکو ذهنونه بدل شي د کډوالو لپاره پنډغاله په دې مخه جوړیږي چې د قربانو او کډوالو ترمنځ محدودیتونه لري شي خو داسې ښکاري چې د ټولو لپاره انډول برابرول به یو څه وخت ونیسي نو د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت را سره ملګري نن جمعه ده للو للو کیسه لرو نو د منشته لومړی د لوبو غنې ورده تړی مشهید د لوبو په نننۍ خبرونه کې پاکستان کې د کرکټ لوبغاړو د تړونونو په اړه راپور د انګلند او هند ترمنځ د نننۍ لوبې سربېره د نورو لوبو ورځنۍ حال هم درته لرو خو پیل په کابل کې د نجونو پر باولینګ سیالۍ کوو افغانستان کې د باولینګ د خزینه او لوبغاړو د غوراوي سیالۍ یو بل پړاو کابل کې پای ته ورسید مخکې په بلخ او هرات ولایتونو کې هم جونې غوره شوې وې د افغانستان ملي المپیک کمیټه د باولینګ لوبډلو د جوړولو لپاره پلاټه کده
کابل کې زموږ همکار فرید نظری نور حال راکوي. یو ګام لرنګونو سره، څو شیبې له نورو ملګرو سره، ښایي لږې افغان نجونې په داسې ځایونو واوړي چې هم ساتیري او هم نورو همزولو ته جرأت ورکړي. همیشه آقایان دری عرصه پیش قدم بودن. نارینه تل دی برخه کې مخکې وو او ویلی شو یوه داسې لوبه وه چې تل به نارینه وکوله. نجونو پکې هیڅ ونډه نه لرله. نن لکه چې ګورم د ویاړ ځای دی چې یوه سیالي جوړیږي او څو نجونې پکې ګډون کوي. چندین دختره میتونن دختر خانمایی که هستن اشتراک کنن. تو پلاس مخې ته ولاړې نښې غورځوي او د دوی لمنځه بریالۍ نجلۍ ځان ثابتوي. بالنګ چې تر ډېره پورې په دغه ډول سرپټو ځایونو پورې محدوده لوبه ده، پکې د انجونو دا ډول ګډون دی. هیواد کې د لوبو لپاره د انجونو کمی تر یو حده ننګوی شي. دلته په کابل کې له دې لوبو مخکې شمالي ښار مزار شریف او لویدیز ښار هرات هم د دا ډول سیالیو قربانه ول، او دا هغه هڅې دي چې تر نورو ښارونو یې هم د پراخولو تکل شته. و امروز هم تیم نن هم د نجونو داسې لوبډله لرو چې له شپاړسو تنو ګډونوالو نجونو مې د لوړو نمرو او ځای څلور تنه غوره کړي دي چې وتوانی کو راتلونکو نړیوالو لوبو کې چې تر مخ مو دي دوی ورته چمتو کړی شو. بالنګ به د ډیرو لپاره ارزانه لوبه هم نه وي. که هر ورځ څوک دا ډول لوب ځایونو ته ځي، آسانه نه ده چې $15 له لوبو او ساتیرۍ قربان کړي. خو په دا ډول سیالیو کې ګډون بخت او چانس ده. د دا شمیر انجونو لپاره حتمی ده چې ډله ییز یادګاري انځورونه له دې شیبو واخیستل شي. فریدالله نظری، بی بی سی، کابل. پاکستان ته ورځو. هلته کرکټ بورډ څو ورځې وړاندې د روان لوبیز کال لپاره 3 لوبغاړو ته تړونونه ورکړل چې د وړتیاو له مخې په بېلابېلو ډلو ویشل شوي وو. د پاکستان تکړه توپ اچوونکی احمد شهزاد، عمر اکمل او کامران هغه مشهور لوبغاړي دي چې پکې نه دي شامل. شعیب ملک، یاسر شاه او بابر اعظم بیا د تیر کال پرتله سږ کال پرمختګ کړی. عرفان خټک پرې نور حال راکوي. پاکستان کرکټ بورډ 2013-14 کال لپاره 3 لوبغاړو ته قرارداد ورکړی دی. دوی دغه لوبغاړي په 5 کټګورۍ کې ویشلې دي چې له مخې په A کټګورۍ کې لوبډلمشر سرفراز احمد، شعیب ملک، اظهر علي، محمد عامر، بابر اعظم او پښتون یاسر شاه ته ځای ورکړل شوی دی. پاکستان کرکټ بورډ دغه کټګورۍ لوبغاړو ته 1,15,000 میاشتنی معاش ټاکلی دی. داسې بیا په بی کټګورۍ کې محمد حفیظ، حسن علي، شاداب خان، اسد شفیق، فهیم اشرف او پښتون چپلاسي توپ وهونکي فخر زمان ځای موندلی دی. دغه شپږ لوبغاړو ته پاکستان کرکټ بورډ 5,50,000 پاکستانۍ د میاشتې په بدل کې ورکولو ژمنه کړې ده. تیز توپ اچوونکي وهاب ریاض، محمد عباس، امام الحق، شان مسعود، محمد نواز، حارث سهیل او عماد وسیم ترڅنګ دوه پښتانه جنید خان او عثمان شینوار سی کټګورۍ برخه ګرځول شوی دي. پاکستان کرکټ بورډ په لومړي ځل ای کټګوري په خپل قرارداد کې ورزیاته کړي چې ورته بلال آصف، صاد علي، صاحبزاده فرحان، امید آصف او درې پښتانه محمد رضوان، میر حمزه او د خیبر ایجنسی زلمی لوبغاړي شاهنشاه اپریدی نومولي شوی دي. دوی ته کرکټ بورډ د میاشت په سر 1,00,000 کلدارې ټاکلي دي. بیا هم کرکټ. نن په لارډز لوبغالي کې د هند او انګلند ترمنځ دوهمه تست لوبه پیل شوه. هند لومړی بیټنګ کوي او تر څو شیبو وړاندې پورې شل منډې کړې وې او دوه لوبغاړي سوځېدلي وو. دواړه وکټې د انګلند جیمز اندرسن اخیستې او هند دویمې لوبې ته پوجارا او رو توپ اچوونکی کولدیپ یادو لوبډلې ته راوبلل. نننۍ لوبه د باران له امله په ځنډ پیل شوه. پرون هم د باران له امله هیڅ لوبه ونه شوه او دا په 19 کلونو کې لومړی ځل دی چې په لارډز کې ټوله لوبه د باران له امله بندیږي. د دواړو لوبډلو ترمنځ لومړۍ لوبه انګلند ګټلې وه. انګلند کې د فوټبال لوبغاړو د پیر او پلور بهیر پرون پای ته ورسید. وروستیو شیبو کې ځینو لوبډلو ګڼ لوبغاړي وپیرل. فلم 5 لوبغاړي واخیستل او ایورټن د بارسلونا دفاعي لوبغاړی
یاری مینه په 4.5 میلیون ډالر، اندری ګومیز په پور او برازیلای وینګر برنارد په وړیا توګه خپل لوبډلې ته راوستل. که څه هم اندری ګومیز له یوې نامتو لوبډلې ایورتون ته راغلی، خو بیا هم ډیر خوشاله و. دا راته یو لوی فرصت دی او له روزونکو سره له خبرو وروسته په یقین سره ویلی شم چې هغه هم پرتګالی دی. زه له ده او له کلبه مننه کوم چې په ما یې باور وکړ، او که غواړم چې له ټولو خلکو مننه وکړم نو باید تر ټولو ښه لوبغاړی اوسم. فوټبال سره ته میګو، یو له هغو کلبونو چې د لوبغاړو په پیر پلور کې ونډه کمه وه مانچستر یونایټد و. د نن ورځې په پای کې به دا لوبډله اوسنی لوبیز موسم د لستر سره په لوبې پیلوي. د مانچستر یونایټد روزونکي جوزه میرینیو ویل سربیره پر دې چې ډېر لوبغاړي نه دي پیرلي او پلورلي، خو بیا هم راتلونکي لوبې ته هیله مند دی. ډیری ته د انګلند له تنګي د تیرېدو خبرې ان اسانه نه دي، خو یوه میرمن د دې ننګونې پر وړاندې په بشپړه توګه خپل ځان چمتو کوي. ویکی ګلبرټ پښه 20 کاله مخکې پرې شوې وه او لږه موده کېږي چې د تیو د سرطان درملنه یې پای ته رسولې ده. دلته یې کیسه ګورو. د سهار 6 بجې دي، ویکی ګلبرټ له وړاندې دې ډنډ کې 3 کیلومتره لمبلي، خو ډېر ژر به دا تازه اوبه د سمندر په مالګینو اوبو بدلوي چې دا به پکې د انګلند له تنګي اوړي. هلته لامبو آن د تکړه او روغو کسانو لپاره یوه ننګونه ده، خو د ویکي لپاره چې پښه یې غوڅه شوې او د تیو له سرطانه رغیږي، دا ورته یوه بې سارې ازموینه ده. 26 کاله مخکې ویکي د هډوکو په سرطان اخته شوې وه. د خپله ښۍ پښه وبایلله. یوازې 2 کاله وروسته ورته وویل شول چې دا یو ناسم تشخیص و. هغه سرطان په حقیقت کې یو بې زیانه پړسوب و. 2 کاله وروسته بیا یو بل بد خبر، د ویکي بدن کې زیان رسوونکی سرطان په نښه شو. خو په خټو او اوبو کې په لکڼو تکیه ورته آسانه خبره ده؟ نه نه ده، خورا سخته ده. کله ناکله په لکڼو تلو کې له ستونزو سره مخامخېږم، نو بیا په ناسته ښویېږم چې ډېره سخته ده، خو ارزي، ځکه کله چې اوبو ته شم نو د آزادۍ احساس ډېر ښه وي. د ویکي لپاره ژوند یو بار نه دی. د ورځې د لامبو له روزنې چې راشي، د کور چارې پر غاړه اخلي. سم دوزخ و، بد حال و. کیمیاوي درملنه تر ټولو ډېر زیان رسوي او یو کس ډېر کمزوری کوي. خو ویکي دا ټول حال تر شا پرېږدي. دا وړی د یوې داسې ډله کې ده چې غواړي د انګلند له تنګي په لامبو تېره شي. د اوبو څپې، جلي کبان او د سمندر ناروغۍ یو څو اړخیزې اغېزې دي. ویکی هیله لري تمرین او لامبو به یې له سرطان ناروغۍ لرې ساتي. خلک راته وایي څنګه خفه نه یې؟ ما بله لاره نه لرله، باید ځان مې برابر کړی وای. پښه مې بیا نه رالویږي، نو باید حالت مې په خپله ښه کړی وای. دا چې د تیو له سرطان وروسته دا بل فرصت راکړل شوی، او له دې پوهاوي سره چې فزیکي فعالیت د سرطان بیا راتلو خطر کموي، غواړم دا خبره له نورو خلکو سره شریکه کړم او یو توپیر راولم. دا د یوې داسې ښځې کیسه ده چې ډېر څه یې بایللي، خو دا به یې د مخ پر وړاندې تګ مخه ډب نه کړي. د لوبو خبرونه مو همدومره وه، بیرته ورځم. امان الله، ډېر مننه شکیبا حبیب. د سپورټ ګڼه وړاندې کوله، د خبري خبرونه مو هم ورسره دلته پای ته رسیږي. که غواړی بیا وګورئ زموږ پاڼه ته ورتلی شي، BBC پښتو ټکی کام کې همدا خبرونه او دغه راز د افغانستان خبرونه چې د سر خبرې هم د غزنی باندې د طالبانو برید و نور جزئیات هم زموږ پر پاڼه موندل شي BBC پښتو ټکی کام کې. نو د نن خبرونه همدومره، تر بلې چې هر چا روی پر اوسه څنګه سپارو، جمعه مو نیکمرغه. Thank you.